السلام علیکم ویلکم ټو کورس سټډي کې زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی. نن موږ د خیره سره ډسکشن کوو په اسندنګ اینڈ ډسندنګ آرډر باندې. څه مطلب؟ زموږ یو ټیکس ما سره راځي، یو ما سره یو نمبر راځي او دا زه آرډر فارم ته اړم. یعنی څنګه کومه موبایل تاسو موبایل اوپن کوي او هغه کې تاسو یو نمبر راړوي. سپوز کې راځه ما سره موبایل د موبایل کې ما سره فون نمبر دی او په دې نمبر کې زه چاته حسن ته پکې کال کوم. نو موږ دا څنګه کوو چې دا حسن نمبر پسې ګرځو راګرځو دا سکرول کوو نه، بس هلته صرف اچ ټایپ کوو اتوماتیکلی، مطلب هغه آرډر ته وکړي صرف د اچ والا نمبر یې ما سره راځي. صحیح ده که نه؟ دا اصل کې آرډر ته وکړي. داسې آرډر ته موږ په مایکروسافټ ایکسل کې خپل ټیکس یا خپل نمبر څنګه غواړو. صحیح دی؟ اور زه دلته راغلم او ما دې کې سپوز کې امپلای نیم داسې ولیکو. صحیح دی؟ امپلای نیم دا ما سره امپلای نیم شو. هغې نه علاوه ګوره د دوی سپوز کې ما ټوټل سیلري ولیکله. صحیح ده؟ صحیح شو. دا ما سره د دوی ټوټل سیلري شوله. اوس ګورئ امپلای نیم کې سپوز کې ما سره نومان او داسې سره دا مطلب ډېر امپلای دي. سپوز کې ما سره دا تقریبا دا 30 امپلای شو. صحیح شو؟ 33 امپلای شو. او دلته رالم ټوټل سیلري، یعنې دوی له زه داسې سیلري هم ورکړم، یو رینډم سیلري ورکړم. صحیح دی؟ داسې ګوره دا ګوره د دوی ما سره سیلري ده. اوس زه غواړم که نه چې یاره کوم دا امپلای نیم دی دا زه آرډر فارم ته واوړم. آرډر فارم څه؟ یعنې زه یم چې یاره دې کې کوم د ا نه کوم امپلای راځي هغه د آرډر کې ور ټاپ ته راشي. اسندنګ آرډر ته زه غواړم چې واوړم. صحیح ده؟ او چې کوم بي دی هغه دې پسې سیکنډ راشي، چې کوم سی نه راځي دې پسې تړ کې داسې راشي. نو زه به دې دپاره څه کوم؟ ګوره زه به دا ټیکس داسې سلیکټ کړم. صحیح ده؟ ما دې سلیکشن وکړو او زه به د A to Z سارټ فلټر کمانډ ته راشم او A to Z باندې به کلیک وکړم. اوس ګوره دا وایي اټومیټیکلي زه هم په دې سارټ کلیک وکړو. ګوره اټومیټیکلي چې A نه کوم کس راځي A والی عباس بره راوښوځو، B نه چې کوم کس راځي بلال بره، او داسې پسې راځه C D E داسې ټولې اټومیټیکلي څه کړه دا یې ماته سارټ کړو. نو څومره یو اسانې طریقې سره موږ سارټینګ کېږي په ایکسل کې. که تاسو بېرته الټه کوئ نو دې ځای نه ګوره د دې کنټرول شفټ ډاون ایرو سره ما سلیکشن وکړو، هلته رالم ګوره اوس به څه وکړي په Z to A باندې به کلیک کړو. صحیح دی؟ اوس ګوره دا خو د نمبر دا خو د مطلب د ټیکس خبره. اوس ډیجټ به څنګه کوو؟ یعنې زه یم چې را دې کې کوم کس د ټولو نه ډېره سیلري ادې ما ته بره شو. صحیح ده؟ زه به ګوره دلته سلیکشن وکړم او A to Z ته به راشم. لارجسټ اوس باندې زه یم چې را ټولو نه کوم ډېره ادې ما ته بره وکړي. لارجسټ باندې به کلیک کوم، دا به دې ځای نه اوکې کړم. نو اوس ګوره دې کس پکې د ټول نه ډېره سیلري ده 49,542 چې کته زه راځم ګورئ کته پسې کمه راځي. صحیح ده؟ زه مې چېرې دې کې چې ټول نه چا کمه مطلب ګوره زه دې کس پکې د ټول نه کمه نه، دا تاسو خیال وکړئ. صحیح دی؟ او ګوره دا د دې له ما مطلب لږ مې د پوزیشن مې له چینج کړو تاسو ته پته لګي. صحیح ده که نه؟ هلته رالم ګوره دا سلیکشن مه کړو. زه اوس غواړم چې کوم کس د ټول نه کمه سیلري ماته شو کړي. نو زه به هلته راشم A to Z او ګوره سمالسټ ټو لارجسټ باندې مې کلیک وکړي. اوس ګوره هغه انعام هم د ټول نه کمه سیلري ما لپاره ټاپ ته راوځي. دا داسې صرف نه کوي چې صرف دا د سیلري کنورژن کوي، مطلب دا نه، دې سره چې کوم نیم یې هغه اوس هم مطلب کنورټ کوي، ټوله رو مطلب دا چینج کوي. ځکه که دا داسې ونه کړي نو بیا خو غلطه مطلب بیا خو د یو کس سیلري به بل کس پسې غلطه وګرځي. نو دې د وجې دا کلر ما فیل کړو تاسو ته پته ولګي. دا مو چې په ایکسل کې د سارټینګ کنسپټ مطلب د اسندنګ نه ډسندنګ ته اړول یا د ډسندنګ نه اسندنګ ته اړول د طریقه وځي. که تاسو ته کوم څه تاسو کمنټ کولی شئ. تھینک یو سو مچ. السلام.